السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ ملګرو اتا یم تاسو ګورې ټیکنیکل پښتون ملګرو د ډیر انتظار نه پس یوټیوب چکم چینل پروموشن ویډیو واغراله ویډیو سره فرو کوری ویډیو سکپ کوی ما چې تاسو ته په شی په لایو پروف کې تاسو خمه جن سره دو چینل کمی کمی سلیکټ شوی دی شو موږ له ګوګل چکم د چینل لاګی موږ د خپل ځان چینل نه سلیکټ کوو داګه نه مخکې تاسو خبرو کوم چې کمی چینل موږ سره رالی په پروموشن کې نو پلیز داګه چینل له سپورټ ورکړئ ان شاء الله بل ویډیو کې به بیا تاسو کوم د کمنټس کوی دا غنه پس به موږ بیا بل ویډیو تاسو لراړو نو دا سی ورځ براشي چې تاسو به هم پدې کې چانس ولګي صحیح شو نو پدې کې دوه خبرې دي یو خبره دا ده چې دا ویډیو تاسو پرو ګورئ او پدې کې دا وګورئ چې پدې کې کوم چینل موږ کروم براوزر راکې دا غنه پس د دې ویډیو لاندې تاسو دوباره کمنټس وکړئ ان شاء الله بل ویډیو به موږ پدې باندې سازو صحیح شو د دې ویډیو لاندې کمنټس وکړئ ان شاء الله پر روان 20 تاریخ باندې په 10 تاریخ باندې نن سم تاریخ دنن زګورما زما سونو خیال د نن 9 اکتوبر دی صحیح شوه ماښام ټایم دی صحیح شو ماسخوتن دی 11 منټه 8 بجې دي او په 15 تاریخ باندې به چې کوم دی بله ویډیو تاسو له راځي نو تاسو سمپل د دې ویډیو لاندې کمنټس وکړئ د هغې نه پس به موږ بیا د دې ویډیو ریزلټ لوباسو چې په دې کې موږ سره څو کمنټس چې کوم دي هغه موږ سره څو چینل بیا موږ هلته کې کم چینل موږ سره سلیکټ کیږي صحیح شوه نو اوس د ټولو مخکې موږ ځو یوټیوب ته صحیح شوه او یوټیوب کې بخپل چینل مونږ او فنکو پاره کې مونږ ګورو دا غن بچ کم د لینک به مونږ کاپی کوو دا ویډیو صحیح شو دا زموږ سره ته کې تاسو کته چې مونږ په خبره دغه باندې کلیک واخلې ته کلیک کړئ یور چینل مونږ خپل چینل ته د نور شو چینل ته مونږ د نن رالو دا غن پس بل ته مونږ په ویډیوز باندې کلیک واخلو په ویډیوز باندې مونږ کلیک وکړو ته بلاندې مونږ لاړ شو دا ویډیو مونږ اپلوډ کړی و صحیح شو تاسو کته شي په دې باندې خلکو کمنټس کړی دي پروموټ یو یور ویډیو سوري پروموټ یور یوټیوب چینل فری صحیح شو دی باندې 94 کمنټ شوی دی پریس کومګه پر شیر باندې کلیک واخلو د دې نوم موږ دا لینک کافی کو دا به اوس موږ زو په کروم براوزر کې بلته چیک کو صحیح شو کروم براوزر کې بچ کو چې موږ اوس کروم براوزر کم کم کمنټس دا غره کوي صحیح شو کم کم کمنټس موږ سره کم کم چینل موږ سلیکټ کوي کروم براوزر موږ او فن کو صحیح شو عمل کرو پریس کې بس موږ په دې سرچ کې دلته کې یو لینک دی هغه به پیسټ کوم سیمپل په دې سرچ باندې به زه کلیک واخلم صحیح شو دا غنه په سیده موږ سره دا کده صحیح شو دلته کې دا کمنټ فکر صحیح شو په دې باندې به زه کلیک واخلم خو ټول مخکې ته زه خبر کوم چې کمی کمی چینل وس موږ سلیکټ کو نو پلیز تاسو مهرباني وکړئ چې هغه چینل له سپورټ ورکړئ صحیح شو نو موږ دلته کې دا یو یوټیوب رینډم کمنټ فکر په دې باندې موږ کلیک واخلو ګورو وا په دې کې موږ چې کوم دا لینک موږ کافی کو هغه موږ دلته کې سپریډ کړو صحیح شو موږ به سیمپل په دې باندې لینک په دې ویب سایټ باندې کلیک واخلو دا ویب سایټ موږ سره اوپن شو په دې کې موږ لاندې لاړ شو صحیح شو او دې کې لته تاسو کته شیل تک لیکل دي فلټر ډوپلیکیټ یوزر په دې باندې موږ کلیک واخلو د دې مطلب دا دی کله دې ویډیو لاندې چا یو کس لس کمنټس کړی نو هغه هم صرف یو کمنټ شاګه کم دینو سلیکټ کیږي صحیح شو دلته کې بیا موږ سیمپل هغه یو دلته کې لیکل یوټیوب ویډیو یو آر ایل نو کوم لینک چې موږ کافی کو خپل ویډیو هغه بل تک پیس کو دا غنه پس بل لاندې لاړ شو او په دې کې موږ دلته سوال کوي چې د دلته موږ سوال کوي چې چې جمع ست د دینه سره راځي صحیح شو نو 13 په موږ دلته کې لیکو تاسو کته شي دا غنه پس بل تک لاندې موږ را شو گیټ یوټیوب کمنټس باندې موږ کلیک واخلو صحیح شو گیټ یوټیوب کمنټس باندې موږ ورته موږ را کړل 73 کمنټس صحیح شو دا 73 ذکر کړل تک زیات دلته کې 73 ذکر دي چې د ډوپلیکیټ کمنټ نو دا غنه یو کمنټ را واغستو صحیح شو دا غنه پس موږ په سٹارټ باندې کلیک واخلو اوس ګورو دا چینل دي تاسو کته شي چې بده کوم سره کم چینل چې کوم دا غرازي پښتون رائټر کمنټ چې کوم دا موږ سره راغی دلته دې لیکل دي ما ورکی یاد کا صحیح شو پرو ان شاء الله ستا چینل چې کومه دی راغې موږ سره د چینل باندې موږ کلیک اخلو صحیح شو دا موږ بوز ډایرک یوټیوب د دې چینل ته دننه د دې چینل موږ چې کوچ دې کې چینل کې څنګه حساب دی صحیح شو تاسو ته لایو پروف خېما دا دې چینل لینک بزه کاپی کوم او هغه بزه تاسو بیا په ډیسکریپشن کې در کوم پاغه باندې بتا تاسو ته تاسو کوته 98 سبسکرایبر دي او 30 ویډیو چې کوم دي دا اپلوډ کړی دي دا ټول نمک خو موږ دا سبسکرایب کو بیل نوټیفیکیشن بکلیک کو آل باندې وکلیک کو دا سی بتا سو مو کوي صحیح شو دا غنه پس بل تک سیمپل پر پر 3 ډاټ باندې کلیک واخلم او د دې ځکه په شیر باندې وکلیک کوم دینه بزل لینک چې کوم دی کافی لینک باندې بزل کلیک کوم دینه ما لینک کافی کو صحیح شو دا لینک چې کوم دی دا لینک بزل ځان سره تل تکي پین کوم چې دلته کې مانو رکی کی بیا نه دا لینک دی د بزل ځان سره پین کوم چې ویډیو ډیسکریپشن کې بیا زتا سول در کوم صحیح شو دا لینک ما کاپی کو دا غنه پس چې کوم دی موږ بکیګو د دې ویډیو ستاسو ویډیو ستاسو زخیمه
دلا سپورت ورکه صحیح شو ملګرو سپورت چې کوم د سپورت ورکه بلیک سکرین ویډیو غان چې کوم یې هغه په پرتی دي تاسو په کار راتلی شي بلیک سکرین تاسو هم یوز کولای شي صحیح شو د چینل نه تاسو کته شي دا غنه پس کوم د اوس مونږه بیک شو واپس بلاړ شو خپل کروم براوزر ته دلته کې مونږ رالو خامو سردا پښتون رائټر چې کوم د سلیکټ کو دا غنه پس پس مونږه تل کې دوباره چې کوم د پدې باندې کلیک واخلو بل چینل ګورو چې بل چینل مونږ سره کوم راځي پک انادر وینر صحیح شو پدې باندې مونږ کلیک واخلو دلته تاسو کته شریعه کمنټ سری زی دا روان دي صحیح شو پدې کې موږ سره راغی محمد رضوان افیشل صحیح شو د چې کم دینو کمنټس ودی دلته کې نشو کوي چې دلته څه کمنټس کړی دی خو د چې کم دې موږ سره راغی صحیح شو موږ به سیمپل درې په چینل باندې هم کلیک واخلو درې چینل باندې موږ کلیک واخلو دته په چینل ته دنه ورشو چې په دې چې د په چینل کې سدي صحیح شو د دې چې کم دې 30 سبسکرایبر دي او بهر سی ویډیو غانې د اپلوډ کړي دي ټول نمخ کې خو موږ دې سبسکرایب کو بل نوټیفیکیشن به کلیک کو او فعال باندې به کلیک کو دا غنه پس به په ویډیوز باندې کلیک واخلو چې په ویډیوز باندې کلیک کول د کلاس کوته شارټس ویډیو غن چې کوم دی هغه اپلوډ کړی دي صرف کی چې کوم دی نوټ ویډیو غن دی 7 منټه ای تاسو کوته شي 7 منټ 13 سکند دا ویډیو غن په کې دا اپلوډ کړی دي تاسو کوته شي نو دا شارټ ویډیو غن چې کوم دی دا تاسو په خپل چینل کې زیات اپلوډ کوئ ځکه چې دا شارټ ویډیو غن داسي چې دا وایرل کیږي صحیح شو نو دنه به زه هم لینک چې کوم دی کاپی کما او تاسو مهرباني وکړئ چې د دې چینل چې کوم دی نو د دې چینل ویوز ټو کوي دا چینل چې کوم دی ځان سره سبسکرایب کوي دا چینل به زه هم ځان سره فین کوم دلته کې چې زمانه بیا ورک نشي صحیح شو دلته کې دا چینل دی دا موږ دلته کې فین کو صحیح شو تاسو کته شم سره دا په چینل دی موږ فین کړی دا یو دا دی خو صحیح شو دا په چینل چې کوم دی دا موږ فین کړی نو ملګرو دا ویډیو وا د دې وستا کوم ویډیو چې تاسو ګورئ د دې ویډیو لاندې کمنټس وکړئ ان شاء الله پر روانه بل ویډیو کې موږ د دې ویډیو نه کمنټس کافی کوو او تاسو ته په طریقه ښه یو صحیح شو نو امید لرم چې وړو مو خوښ شوي کې وړو مو خوښ شوي وړو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن سره کلیک کړئ پال باندې کلیک کړئ زموږ هر نوې ویډیو تاسو ته ټول نام مخکې درځي نو اسمه راکړئ اجازه السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ بب بائے